خلقتون کو دا ضلع باجوڑ دا انجمن بحال مزوران په دفتر کې موجود یو شرطه چې سو میشت مخ کې سروے شوی وا د دین مخ کې چې دلته با کوم ویلچیر راته دا سپیشل پرسن د پاره نو هغه با بینافو دلته چې کوم ارګنایزیشن دا ځل په باجوڑ کې دا سپیشل خلکو د پاره کوم ویلچیر ورکړل نو دا د غوی د پاره باقی د نافغې څه شی او د غوی په ناب باندې دغه ویلچیر غوی ته ملو شو ډیره خوشاله ورځ د باجوړ د سپیشل پرسن د پاره نن د دې چې کوم نمائندګان دي د ارګنایزیشن د غوی سره به خبرې کوو چې دوی باجوړ ته په ورځل باندې راغله دلته خلک وکتل سپیشل چې کوم سپیشل خلک وو نو د هغې نه بعد دوی څه پلان لري د دې خلکو د بهتری دپاره السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مننه مسته د ارګنایزیشن نوم راته زمان ہم ثناء اللہ دیں اور ایز اے چیف کوآرڈینیٹر ملاکن ڈویژن فرینڈز آپ ایرپلیجس کے کار کوما سس ارگنائزیشن یعنی یو خیراتی ادارہ دا کنا سیمی گورنمنٹ ادارہ دا یا گورنمنٹ ادارہ دا بالکل دا این جی او یا ڈیسیبل پیپل ارگنائزیشن چکم دا دے معذور خلق دا پارا دا غی دا رائٹس دا پارا کار کی نو دا یو خیراتی ادارہ دا اور دا دی دا رائٹس دا پارا کار کون دی کی خسنگ ما بخور خبر کیوے چھرا کلا تاس باور زل باجوڑ ترا لئی دلتا تاس تا پتہ ورگی چھرا بلاش میر خلق چکم دے غا سپیشل دی نو سم مکلو وسه پوره او دغه لپاره پر نیکست پلان لري تاسو زمونږ په خپل باندې د ویم ویزټ ته یو سورځي مخکې مونږ راغلیو زمونږ اصل کې پروګرام داسې و چې مخکې نه مونږ په سپورت د آی ڈی پی ڈی چې کم انټرنیشنل ډے پرسن ډیسیبلټی ورته وایي 3 دسمبر باندې پای به مختلف ایونټس مونږ کول نو هغه ایونټس چې کم دي نو آی کې به کراوډ را جمع کړي دوه نو که تاسو ته پته ده چې اوس د کرونا وایرس د وجې هغه شان دي کراوډ او هغه مونږ نشو را جمع کولی هغه به مونږ سره آی سی آر سی سپورټ کولو آی سی آر سی به سپانسر کولو نو هغې سره چې کم بجټو نو هغې مونږ وی چې یاره که دغه ایونټ نشي کېدی نو ښه بدای بهتره بدای چې په دغه پیسو باندې مونږ دې خلکو ته ویلچیرز ورکړو نو د دې به ډېر څه هغه مشکل به حل شي زمونږ دا دویم ویزټ دی په اولنی ویزټ کې زمونږ پوره ټیم زمونږ جنرل سیکرټري هغه موجود دی مونږ راغلي وو دلته باجوړ د خلکو سره زمونږ یو سوچ چې باجوړ مخکې چې کوم د خلکو متعلق یو سوچ چې یاره دا څنګه خلک دي نو هغه سوچ زمونږ بدل شو انتهایی مهمان نواز او زبردست خلک دي مونږ ډېر زیات ریسپیکټ راکړی دی یو پیر زه د هغوی بیا شکریا ادا کوم مونږ رالو مونږ دلته وکتل زمونږ سره چې کم څنګ په څنګ کم تنظیم کار کوي انجمن بحالی معذوران وسه مونږ د هغوی په دفتر کې موجود دي مونږ د دې خلکو ناپونه واغستل او د هغه ناپونو په بنیاد باندې بیا مونږ دوی ته ویلچیرې جوړې کړې او نن مونږ د آی سی آر سی په تعاون سره راغلي دلته او دا ویلچیرې ورته مونږ ورکوو پر روان وخت کې تاسو نو دی دل لري چې راځي چې خو بزرګونو په تعداد کې زما په خیال لچې سپیشل پرسن دی او کو زه د زانو خبرو کوم نو دا هم به جانې چې د سړونو زانه زیاته متاثر جی بالکل زمونږ په دې پروجیکټ کې مونږ زنانه سپیشلی انکلوډ کړی دي څنګه تاسو خبره وکړه چې کله زمو خاصم په سوسایټي کې زنانه چې کم دي نو هغه اګنوري او بیا چې کله ډیسیبلټی وته وشي نو هغه داغي په ډبل باندې اګنور شي هغه کورونو ته محدود شي او زمونږ دا کم پروجیکټ چې کم دی نو په دې کې مونږ ویل چیر هغه کنسیډر کړی دي او باقاعده هغه ته ویل چیر میلاو شو اوس هم زمونږ ملګری تلی دي او هغه کور ته داغي ویل چیر وروړي دي کم زنانه ته مونږ اسسمنت کړو کم میئرمنټ هم کړو کم ویل چیر مونږ تیار کړو دا هغه کور ته زمونږ ملګری تلی دي او هغه وروړي مونږ داغي انتظار کوو ستل یو خدای چې تاسو د جونغه سہولت بنیادی چیر ویل چیر بنیادی سیس دې سړی په حرکت کې شي نور سلای کړای د سیس په ضلع باجوړ کې تر اوسه پورې دې ارګنایزیشن د پاره یا دې خلکو د پاره سدسه سنټر نه دی کولاو شوی تر اوسه پورې را دی ودیم کیږي بهرحال نو تاسو څه پلان لري یا په خپلم چرته دی خبره مخ کې وړي دا یا د سی امید لري چرته داسې بموشي داسې د چې د دې د روزګار د حوالے سره زمونږ بل یو تنظیم دی طاهر خان فاونډیشن په نوم باندې دا غي سره زمونږ باقاعده مونږ پر اړتیا کې دا غي سره مونږ په دغه کې اغي چې کم دی نو چې کم دلته کم پروجیکټس کوي دا غي واړه واړه روزګار سکیمونه دي اغي سٹارټ کړي دي او مونږ زیات تر کار چې کم دی نو اغي په دې باندې کار کوي او زمونږ چې په دې لار باندې راتلو دا غي یو روزګار سکیم چې کم نو دا غي نه مونږه باقاعده سودا وکړه او دا غي کم کار چې مونږ وکړو نو ډیر زبردست کار دی دا هر چا خپل یو کار دی لکه اوس یو تنظیم دی نو هغه ټول کارونه په یو ځای باندې نشي کولای اوس که مونږ کم کار کوو نو هغه ویلچیر ورکول شو یا هغه سپورټس سره بلل شو یا داسې نور اکټیویټیز یا هغه کې دا مونږ شاملولی شو خو ټول کار ایز یو ارګنایزیشن هغه نشي کولای نو دا تاسو د روزګار حوالے سره کومه خبره وکړه نو هغه طاهر خان فاونډیشن چې دی نو هغه کوي په الحال او دلته ډیر خلک سپورټ کړل تقریبا د 10 پورې یا د 11 پورې هغه دلته خلک سپورټ کړی دي او نور هم زمونږ د هغه سره داسې پلان شته دی چې مونږ زیاتو نه زیات دلته خلک سپورټ کړو د روزګار په حوالے سره د ویلچیرز په حوالے سره د ټیکنیکل سکلز په حوالے سره او بل د دې ځګي ګورنمنت چې کم دی نو هغه زمو په خیال چې د دې سره خپل دغه کې
په خ رابطه کې دی او دوی ته زیات سرویسز ورکي او نور موږ کوشش کوو چې دا تعلق او دا دغه د ګورنمنت سره نور مخکو او دوی ته څومره ډیر سہولیات میلاو شي نو هغه به زموږ کامیابی وي. خو دا چې د دین علاوه چې تاسو څه نور کوئ د صحت یعنی د علاج لپاره څه مواقع شته سب څه چې داسې هلکه غوندګي بیماری او تاسو علاج وکړئ هغه بیرته بحال شي. د علاج په حوالې سره به زه تاسو دا ووایم چې د علاج په حوالې سره زموږ کم پیراپلیجک سنټر پېښور په نوم باندې یو ریهبیلیټیشن سنټر دی چې هغه په پېښور کې هم زیات تر موسټلی کم دلته سپاینل کارډ انجری پیشنټ چې دي نو هغه ټریټ کړي دي هغه ریهبیلیټیټ کړي دي او هغه دلته ښه کامیاب ژوند تیروي او د هغې نه علاوه د دې ځګي کم پولیو پیشنټ چې دي نو هغه باقاعده هلته په کار ده چې راشي د هغې اپلائنسز او د هغې چې کم ویل چیئر دي هغې ته پولیو پیشنټ ته هغې موږ پری ورکو. د هغې نه علاوه یو چې کم دی هغه کلپوټ هغه ماشومان چې د هغې د خپې پیدایشي طور هغه کږي دننه طرف ته یا بهر طرف ته نو چې څومره په کم عمر کې هغې هلته راشي نو د هغې د ډیسیبلټي به په وخت باندې کور شي او په وخت به ختم شي. نو د صحت په حوالې سره زما په خیال پیراپلیجک سنټر پېښور هغه په دې درې کټګریز باندې ډېر ښه کار کوي. په کار ده چې که پولیو پیشنټ دی سپاینل کارډ انجری پیشنټ دی یا کلپوټ پیشنټ دی نو هغه په ټیم باندې د هغې سره رابطه وکړي پیراپلیجک سنټر ته راشي بالکل فری آف کاسټ هغې ته موږ سر تړ دسمبر روان دی سیکډیوټي زموږ په جوړ تھرڈ دسمبر حوالے سر دا زمگا کم بس ایکٹیویٹی چی روانہ دا ہم دا تھرڈ دسمبر دا حوالے سر سنگا چی ما اول ذکر وکو چی مونگا لاسٹ ایئر 2019 2018 اور 2017 پدی وانی پدری وانو کلیو وانی مونگا سپورٹس ایونٹس کڑیو پا پشاور کی مختلف زگونو کی او پائی کی پا ضرورنو پا تعداد وانی خلق را گلیو لاسٹ ایئر چی کمونو دا پورا پاکستان نا مونگا پلیئرز را غوښتلي وو پای کې پنجاب سند بلوچستان او د دې ټولو صوبو نه پلیئرز راغلي وو هغوی باقاعده پول پارټیسپیشن کړی او د هغې ته موږ باقاعده اکوموډیشن د هغې ترانسپورټ او دا ټول سیزونه د آی سی آر سی په تعاون سره هغې موږ ښه فیسیلیټیټ کړي وو او ډیر ښه انجوای کړی وو او دا د هغې کړی ده خو د ویل چیئر په شکل کې ده. تیر کال مونږ ایونت کړو په اسلامي کالج کې هم کړو او اوس دا چې کم دی نو دا مونږ اوس په مختلف ډیسټریکو کې ملاک انډیویژن کې دا زمونږ پروجیکټ دی دا روان دی او اولنې دغه چې ډیسټریبیوشن چې کم دی نو مونږ باجوړ کې وکړو دویم زمونږ دیر او اپر دیر لوور دیر او سوات شانګلا او دا غینه علاوه محمد انجنسی چې کم دنو پای کې موږ ډیسټریبیوشن کوو دا د انټرنیشنل ډے ا پرسن وی ډیسیبিলিটি دا آی سی آر سی په تاون سره دا موږ لګیا دا موږ وسه سلیبریشن کوو دا سمره مطمئنه سید انجمنی بهالی مزوران باجوړ نه چر دا خپل دا سپیشل خلکو لپاره یو ډیل وی کردار دا ډیر زیات مطمئنی که پرس که مطمئن نه وي او د دوی نه خوشاله نه وي به بدلته نه راتلو ډیر ښه کار کوي په کار ده چې د دې ځګي لوکل خلک د دې ځګي صاحب استطاعت خلک او د دې ځګي ګورنمنټ دی سپورټ کی او دا اوس چې څومره سرویسز ورکوي نو زما په خیال کې د دې ګورنمنټ او د دې په خپل منځ کې تعلق او د دې ځګي نور ڈی پی اوس چې کم دی هغې په خپل منځ کې ریلیشن او تعلق برابر وي نو د دې نه ډیر ښه کار کولی شي. شمال ریډیو کوم باندې چې تاسو اوس خبرې کوئ دا ریډیو د هر مکتی فکر د خلکو نمائندگی کوي او د سپیشل پرسن خو خامخا نمائندگی کوي د ریډیو کردار ته پکې تاسو ډیر مننه کوم. تیر ځل چې مونږ راغلي نو تاسو سره زموږ ملاقات شو او د شمال ریډیو په هغه ورځ زموږ تاسو سره خبرې اترې شوې وي او تاسو په وجه باندې دا زموږ مونږ کم کارونه کوو او دا په میډیا باندې را نشي نو دا هغه خلک نشي کېدای کم چې دې ته په ښه نظر باندې ګوري نو تاسو یو ښه کردار دی او تاسو دې ته چې څومره ډیر کوریج وکړي نو بای کې تاسو خیر دی او زموږ هم خیر دی څنګه څه خلک به په دې کې سپورټ کړی شي او ډیرو خلکو ته به سہولیات میلاو شي. اسپیشل خلق ډیر ګڼ خلق بستا خبرې اوري بطور نمائنده ارګنایزیشن پیغام بسوي زما پیغام دا دی چې هغه خلک چې هغه په کورونو کې ناست دي داسې د چا سره رابطه نشته نن هم دلته یو کس راغلی و چې هغه د ډیر وخت نه په سپاینل کارډ انجری وته شوه او د هغه د بدقسمتۍ د هغه د کمزورۍ د وجې نه هغه په لیست کې شامل نه و هته موږ ویل چیئر ورنکړی شو ځکه هم ورنکړی شو چې د هغه داسې د چا سره رابطه نه وه که پرس که د هغه په وخت باندې رابطه وي زموږ سره رابطه وي یا د تنظیم والا سره رابطه وي نو هغه به نن د دې سهولت نه به هغه مستفید شي او هغه ته به نن ویل چیئر میلاو شو. نو هغه خلکو ته زما دا درخواست چې تاسو د میډیا په ذریعه د لوکل این جی اوز په وساطت سره تاسو د خپل لینکس مضبوط کړي او داسې یو کس چې هغه په کور کې پروت دی او هغه ته د یو څیز ضرورت دی او هغه ته دا پته نه لګي چې یار د کم ځګي نه ماته حاصلول دي نو په کار ده چې هغه بهر راوځي او د دې خلکو سره رابطه جوړه کړي او دا سهولتونه هغې ته په ټیم باندې میلاو شي. ډېره مهرباني. جزاک الله.